عباداتو کې کوم کمی شي حدیث کې راځي هغه به در الله پاک په نفلو باندې پوره کړي. نو تاسو یې توبې سره سره توبه استغفار سره سره نوافل ډېر زیات کړئ انشاءالله الله به ورته معافي وکړي. بل نوشاد حاجي صاحب دا خبره وکړه چې یو روژه د فرض روژه کې د رمضان میاشت کې لکه مې نسوارو سار چې راپاڅېدم طبیعت مې هم خراب و یعنې روژه مې نه شوه نیوې نو روژه مې ماته کړه او نسوار مې خلکو صرف د نسوارو د وجې نه خو عزتمندو روژه ماتول دا خو زیاتې دي د ناپوهۍ د وجې نه که چا داسې کړي نو روژې قضا به راوړی خو دا ده چې تا وې چې یاره طبیعت مې هم خراب و طبیعت خو داسې چې دا کېږي داسې غټه بیماري نه وي نو بیا خلک روژه نه ماتوي. دا زمونږ دا کومې خبرې چې ته کې نوشاد حاجي صاحب دا زمونږ د دین نه لرېوالی دی د آخرت نه لرېوالی دی. مونږ بالکل دا نه وایو چې یاره زه به آخرت ته ځمه زما خدای دی دا فرض عبادات دي د دې اهتمام پکار دی دا مونږ سره یو غم او فکر او درد نشته. مولانا صاحب تاسو خبره جاری صاحب خبره کوئ خو څنګه چې لکه و شوګر بیماری خلک واوري که نه نو ډایرکټ دوی په مخه خلک دا شور جوړ کړي او مسله ځان له ګوري وایي تر دغه نه کوم روژې نه ځم تاسو پته زما خپله شوګر و ما وی چې زه نیسم او د دې سره وایي خلک ښه کېږي یقینا چې زه ورسره ښه شوی یم لکه مکمل لږ صرف خپل داسې ځان کنټرول چې لکه هغه زور در نه کړي یا د هغې سره کومه دوی هغه لږ وخورو نو بس انشاءالله ټیکېږي ستاسو خبره روژه چې ده نو دا د بیمارو علاج د دې سره بیماری ښه کېږي زیاتېږي نه ای به بعضې بیماری داسې چې هغې سړی روژه نه شي نیوی خو دا ده چې داسې نه چې بس معمولي بیماري ده او بس مونږ طبیعت مې خراب دی او روژه نه نیسم نو داسې دا د دین نه لاپرواهي ده مونږ د الله هغه فرایض چې کوم دي هغې وقات او لویوالي زمونږ په زړه کې نه وي یاره دا یو فرض عمل دی ماله داسې نه دي پکار اهتمام پکار دی تراویح دي سنت دي بعضې خلک فرض کوي سنت نه کوي سنت پکې چا رسي نه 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 خدای منم خو پیغمبر نه منم دا څونه بده خبره نو دا ته د الله نه ویرېږه او بالکل بې پرواهي مه کوه نن نه وروستو ته د سنتو نوافلو ډېر زیات خیال ساته د داسې عباداتو وقت په زړه کې راوله چې دا فرایض دي د دې به اهتمام کوم په مخکې چې څه شوي دي په هغې باندې توبه استغفار وکړه او باقي چې دی نو کوشش کوه په عباداتو. جاوید د واحد ګړی نه زما د بچیو وفات شوی دی د هغه محمد خضر نومو اوس زما بل بچی دی نو آیا زه هغه له نوم دغه ایښودی شم بالکل دې کې هېڅ بدیت نشته هغه مخکې بچي نوم ولکې دی هغه به راژوندي شي که انشاءالله دا به داسې شو لکه تعالی دا خو د هغې نعم البدن دی الله تعالی درکړی دی هغه د نه واغېسته چې دې صبر وکړي نو په صبر به تا ته آخرت میلو شي او زنده له الله درکړه دا څومره الله مونږ سره احسانات کوي عمره له آخرت ښه کوي او عمره له په دنیا کې د هغې نعم البدل را کوي نو دا د الله ډېره لویه مهرباني ده دې کې هېڅ قباحت نشته دغه نوم ولکې ده. افطار د 400 نه کور کې جنګ جګړه ده ښځې ته ووایي ما ښځې ته ووایي چې یاره تا بیا داسې وکړل نو ګورې زه به دې پرېږدم یعنې زه به دې طلاقه کړم اوس هغه زمانه وایي مور پلار کېنولې ده چې تا داسې ویلي دا خو ستا د خولې بیان دی چې تا وکړ کېدای شي ستا د خولې نه هغه وخت نور ګواهان داسې هغوی سړی چې تا طلاق د خولې نه ایستي وي ځکه جګړه کې سړی د ځانه خبر ني او بیا چې دی نو د خولې نه الفاظ وځي دا خو یک طرفه بیان دی چې د هغوی د خولې بیان هم سړی اوري نو بیا به پته ولګي چې یاره تا څه ویلي هو ستا د خولې وینا چې ته څه وې یاره ما داسې ویلي چې که تا بیا ګورې داسې جګړې وکړې نو زه به دې بیا پرېږدم دا یو اطلاع او خبر ورکول دي په دې باندې طلاق نه واقع کېږي هغوی صرف په دې خبره تا نه ښځه کینولي مور او پلار نو دا زیاتې کوي په دې باندې طلاق نه واقع کېږي دا صرف خبر ورکول دي تنبیه ورکول دي نو پکار دا ده چې هغوی دا تا ته واپس کړي او یا علماو طرف ته رجوع کړي یاره څه حق
تاسو جرګه کېنوئ د عالم په یې کېنوئ مشران را جمع کړئ چې دا مسله ستاسو حل کړي هېڅ ګرانه مسله نه ده خو دا ده چې دواړه طرفینه بیان واورېدي شي نو ښه ده خو په دې خبره ستا طلاق نه واقع کېږي یو بله خور وه ما سره ویښته دي او د قرآن مجید پاڼې دي احادیث آیاتونه دي یا نور څه داسې معتبر دا اوس په دې باندې سوق عزتمندو قبر ولا وکنه یو کنده ولا وکنه او هغه کې خفول یې ډېر ښه دي خو داسې خفول چې سبا چې سره ونځي داسې ځمکې ښه ژوره کنده وځي او هغې کې ښخ شي او ګورې د هغې ښه صورت دا وي مړي خو کېږي که نه نو چې مړي کېږي لحد کې مړی کېښودی شو نو ورسره دې خوا خالي قبر وي که نه ایستي وي ورسره نو هغې کې ورسره خلک دا پاڼې ماڼې یا دا هسې کنده ایستې شوې ده نو بس هغې کې ورسره کېږي نو بله کنده ایستلو ته ضرورت نه روزانه په مقبره کې چې ته قبر خو یو دوه درې کنیستې کېږي نو دغسې پاڼې ویښته یا نور څه دا قبر کې کېښودي شي لحد کې مړی کېښودي شي او دا چې دی نو صحیح ورسره کېښودي شي قبر یا کم قبر کې که لحد نه وي شق وي نو هغې د پاسه بس تختې کېښودی شي په هغه شق کې بس اوس چې دی نو پاسه هغه قرآن مجید پاڼې دي او هغه دي ویښته دي هغه کېږي دویمه خبره دې خور دا وکړه چې خلک داسې وایي چې قرآن مجید کې د پیغمبر علیه السلام ویښته دي وګوره تاسو درې پاڼې واړوئ ویښته به راوځي ما ته ډېر د ماشوموالي نه دا خبره یاده ده مونږ واړو دا خبرې مشهورې وې یاره تاسو درې پاڼې واړوئ نو وګورئ ویښته به پکې پرېږدي دا د پیغمبر علیه او دا برکتي ویښته قرآن مجید کې اکثر سړی ناست وي نو ږیره کې ګوتې وهي یا سر کې ګوتې وهي خامخا پکې د ویښته نیم پرېږدي او چې واړی نو پروت وي پکې دا عزتمندو دا ټول فضول خبرې د پیغمبر علیه السلام ویښته هغه قرآن مجید کې نه وي دا زما ستا ویښته دي تلاوت کوو ویښته رانه سوځي داسې قرآن مجیدونه دا زاړه دی که ټول عمر تلاوت کړي زرګونه خلکو تلاوت کړي هغې نه خامخا څه ویښته نیم پروت وي قرآن مجید کې نو دا ټول دروغ خبرې دي د پیغمبر علیه السلام ویښته پکې او دوی وی ما سته شوال د شپږ روزې د شوال چې ما قضا روزې نه وي هغه نه وي زه خو ګناهګار په نفل روزو باندې څوک ګناهګارېږي نه دا شپږ د شوال روزې دا خو نفلي دي نو که نفل دې وکړل ثواب به میلو شي او که نفل دې ونه کړل نو ګناه پکې نشته معزلي صاحب د بډبېری معزلي صاحب سوال دا دی لومبۍ خو یو زنانه ده زمونږ ګاونډۍ ده هغه بیماره ده په هسپتال کې د دعا ورته وکړي الله دې ورله شفا ورکړي څونه بیماران دي مونږ ورته دعا کوو الله دې ټولو له شفا کامله ورکړي دا ږیره خلک پرېږدي ږیره وي حد یې کم دی چې کم زیاتي ویښته خلک اغوښتي عزتمندو دا کم هډوکي چې دی د مخ یو د مخ د غوښه د سپېمو سره یو چې دی نو هډوکي دی دا هډوکي چې دی نو دې باندې ویښته د دې ویښتو کټ کول حرام او ناجایزه دي او دا بره ویښته چې کوم په مخ باندې په اننګو باندې دي نو دا که څوک واخلي نو اجازه شته نو که وانخلي نو ګورې ږیره هغې سره ډېره مخ کې دروند ښکاري نو ښه خبره دا ده چې سړی خو که بیا هم یو کس وایي چې یاره زه د مخ نه دا ویښته اخلم یا ډېر وي نو بلکل دغه د غوښې کوم ویښته چې وي دا اغوښتی شي کوم هډوکي چې دا جامې والا دی دا د جامې د مرۍ نه هم که څوک اخلي نو خیر دی خو د جامې دا هډوکي چې کم ځای کې دی نو دا ږیره پرېښودل پکار دي دغه به نه اخلي دغه ږیره خلکو ته غلط القاب ورکول لکه دا بعضې خلک وي شینو بعضې ته بل څه وایي بعضې ته داسې غلط القاب او دا سړی مشهورول په هغې باندې عزتمندو دا ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان الله وایي دا ګناه دا د ګناه عمل دی تاسو ولې داسې کوئ غلط القاب چاته مه وایئ د یو مسلمان عزت احترام د هغه عزت نفس هغه اخیستل نه دي پکار احترام پکار دی د یو انسان ښه نومونه باندې تاسو یو بل واخلئ یو بل ته نوم واخلئ تاسو چې دی نو هغه مه کوئ غلط القاب
چې ګناه ده عزتمنو ته ځان سړي ګنهګاري بلال د شب قدر د لذات نه بلال وی زه بیمار یم دعا راته وکړې الله تعالی شفا درکړي الله یې د باندې خپل رحم وکړي او اعتکاف کې وی بیمار شوی وم الله دې هغه عبادات قبول کړه بیماری راځي الله د طرفه راځي او الله به یې ښه کړي هغه بیماري چونکې کله اوږده شي نو سړی وهمي شي ورسره لکه ستاسو وایه خوبونه او ستاسو ذهن ته راغلي دي چې بس ته خوب وي هر وخت خوب کې چې دی نو بس سور سپی د پسې وي زه د دې نه وهمي کېږم تا ته زه وظیفه ښیم انشاءالله دې سره به ته کړي چې هر مانځه پسې لمونځ وکړي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم دا په دې سر باندې لاس ږده او دا وایه په تندي باندې لاس ږده او دا وایه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم دا لس ځله وایه انشاءالله بیا به دا خوبونه هم نینې او الله به دې جوړ یو بل ورو هغه وی تاسو د کاروبار دپاره یو وظیفه ښودلې وه عزتمندو او چاشت مونځ یو سړي وکړي د چاشت مانځه نه وروستو وظیفه ده د الله صفتي نوم دی یا باسطو یا باسطو یا باسطو دغه وظیفه دا یولس ځله وایې انشاءالله الله به هم کار روزګار کې برکت واچوي رزق کې هم الله برکت واچوي الله به د کاروبار اسباب ته مهیا کړي الله به هم رزق پراخه کړي یو بله خور وه هغې وې دوی مې جیل کې دی دعا ورته کوئ امون ټولو قیدیانو ته دعا کوو الله دې قیدونو نه خلاص کړي او الله دې خپل رحم او کرم وکړي څومره مسافر دي الله دې خپلو کورونو ته واپس راولي الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي شمس الرحمن صاحب د علي نه د شمس الرحمن صاحب سوال دا دی یو هلک دی یا جینۍ ده هغې د یو زنانه شوده وسکه عزتمندو د شودو دا مسله ده چې د کومې زنانه شوده کوم ماشوم یا ماشوم اسکلي دغه زنانه د دې ماشوم مور وګرځېده او د دې ښځې چې څومره اولاد دی هغه د ده رونه خویندې وګرځېده د دې هلک یا جینۍ چې د دغې مور شودې څکلي دي د دغې مور څونه بچي دي هغې د ده رونه خویندې دي نکاح ورسره نه کېږي هغه هلک وي او که هغه جینۍ وي د ده نکاح ورسره نه کېږي دا د ده رونه خویندې دي دا ډېره اسانه مسله ده او د دې هلک یا جینۍ نور رونه خویندې چې دي هغه د دې ښځې اسم نه دي بس صرف دقه د ده مور ګرځېدلې ده ځکه چې دی شودې څکلي عمران صاحب د شب قدر نه عمران صاحب وایي چې مونږ ورور له رشته غواړو او رشته چې دی نو راته نه میلاوېږي وظیفه راته وښایه د رشتې دپاره یو خو دا ده چې تاسو انتخاب وکړئ د دیندارې ښځې د صالحې ښځې انتخاب وکړئ پیغمبر علیه الصلاة وسلام فرمایي خلک ودونه کوي یا د دولت دپاره یا د نسب دپاره خاندان ښه خاندان دی